مرګرو د پروګرام په دې مرحله کې زلمی سندرغاړي چې مستقبل ورته سترګې پلار دي زو طارق حسین بچالا ډېر خپل آواز ډېر خپل انداز او ډېر خپل سیره ولا خدای ورکړی دا رحمت شاه سایل سے پدی شیرون بلن ورکوم ما چه ما پکی تل دا پر حرن جامع واچا ولی ما پکی تل دا پر حرن جامع واچا ولی پدی کسو کی ملنگی دا سی سانانوا او ما خوچ چغکرن طول پختن خواو آوری دا ما خوچ چغکرن طول پختن خواو آوری دا خدای خبر ولی رسیدن در جانانانوا دا سایل سے پدی شیرنو ظلمی سندر غاڑی چه مستقبل وردستر کے پلار دے طارق حسین باچالا بلن ورکن چراچی او غزل سندر تاستو بھائی فگے فگے فگے